بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګران کتونکو قدردان عزیزم، تاسو هوست تاسو کوبا محمد کامل خان د پروگرام هاوس زیټ سره ورلد کپ سپیشل ترانسمیشن 2023 کتونکو زموږ د پروگرام چې کوم دی براک بلډرز سپانسر کړی دی، چرته مې ترانسفر کړی سپانسر کړی دی. جی بالکل، او براک بلډرز چې دی نو یو میډیکل کمپلیکس جوړی لګیا دی په ناصر باغ روډ باندې، یو سټیټ آف دی آرټ پروجیکټ دی ماشاءالله. دی زبر د هغې حوالے سره دا ویم چې 600 بیډز دی په هغې کې، او موږ ته هم پکې اپورچونیټیز راکړي، تاسو ته هم پکې اپورچونیټیز راکړي. اپورچونیټیز څه دي؟ 60,000 پر منتھ په جمع کې انسٹالمنٹ کې، او مزیدار خبره پکې دا چې ماهانه پکې انکم هم دی، حلاله کمائی پکې هم ده، هغه هم تاسو ته اغستی شي. دا چې کوم پروجیکټ دی، دا د خیبر پختونخوا د ټول نه لوی هسپتال به وي، په دې کې به د هغه بیمارو علاج کېږي چې کوم بیمارو علاج په دې نورو هسپتالونو کې نه کېږي. نو شیئر هولډر شئ، تاسو به نور داسې هسپتالونه کتلي په پېښور کې چې ډېر لوی لوی نامې دي، په هغې کې زما غوندې ستاسو غوندې عام خلک چې کوم دي هغوی پکې مزې کوي، ناستې په کورونو کې او پیسې ګانې چې دی نو ګټې لګیاي. اوس پر راځو خپل پروګرام ته. پرون چې دی کوم میچ شو د انډیا ورسز افغانستان، ون سایډډ میچ وو، بالکل یو فرینډلی میچ ښکارېدو، بالکل چسکه پکې نه وه، بالکل مزه پکې نه وه، ما ورته خوند نه دی اغستې. حالانکه زما خزړو چې په د کوم ټارګټ دا کوم ټارګټ افغانستان انډیا له ورکړې، په دې باندې چا سره بیټو لګوم چېرې افغانستان به ګټي. دې با افغانستان سره بالنګ داسې بالنګ دی، اسپیشلی سپینرز حوالے سره خبر کوم چې ما چې جسٹ چیک اٹ، ان شاء الله انډیا له ډېر ټف ټایم ورکي خوله کیلي خدای چا سره مې بیټ نه دی لګولې، ګنې ډېر خراب به مې بیل لیو. روہت شرما 131، ایشان کشن 47، وراٹ کوہلی 50+. نو یار دې سره به کوو څه مونږه چې دا افغانستان دومره ښه بالنګ چې دی نه دا دی رونه نیول. بیا خیر ښه میسج پکې نوین الحق او وراٹ کوہلی ورکو ده، یو آی پی ایل کې جګړه شوې وه، جګړه ډېره زیاته دنیا کې خوره شوې وه، شاید افریدی غوندې داسې لوی لوی نومونه پرې هم کومنټس کړي وو چې دا ښه وه که بده وه، یا ایون شاید افریدی خو خیر نوین الحق سایډ اغستې وو چې یاره وراٹ کوہلی سم ټایم ډېر زیات اګریسو شي. کم میچ چې روان دی آسٹریلیا ورسز ساؤتھ افریقہ، ډېر یو زبردست میچ دی. لکه زه تاسو چې سم فیورټ میچ خپل وایم، لکه اوس چې پاکستان انډیا نو ډاؤټ د ټول دنیا فیورټ میچ دی، خو زما د نیوزیلینډ د انګلینډ ساؤتھ افریقہ آسٹریلیا ساؤتھ افریقہ انګلینډ دا میچ زما ډېر زیات خوښ دي. لکه زه انجوائے کوم خپل ځاني، لکه نن دې دپاره اسپیشلی زه په یو کیفے کې کېناستم، یو کپ کافی مې آرډر کړه، او دا میچ مې خدای نږدې وکتو. ډی کاک پلیډ بریلینټ اننګ، دا لک په ډېر خراب فارم کې دی، یو بیټسمین یو بالر هم نه پرېږدي، او ښه ګیپس لټوي، ښه غټ غټ شاټونه وهي. بیا چې دی نو کلاسن دی، بیا ډاسن دی، بیا ملر دی کلر دی چې په کرس باندې ولاړ دی، اینڈ جانسن چې کوم د دې دا آل راؤنډر دی وت د هائټ آف آئی تھنک دی 6'7" 6'8" په ای دی نه کم نه وي. نو لکه داسې یو ټیم دی د ساؤتھ افریقہ چې زه دی ځل ساؤتھ افریقہ په سیمی فائنلس کې خو ان شاء الله اینم اینم زه غواړم، خو میریکل هم کیدی شي. لاسٹ ایئر لاسٹ ټایم چې کل ورلڈ کپ کېدو نو انگلینڈ ته داسې یو چانس ملاو شو، ځکه چې انگلینڈ هم ورلڈ کپ نه وګټلې، دی ځل ګورې اس هم کیدی شي، هر څه پاسیبل دي. په دې میچ په هم ډسکشن کوو، افغانستان ورسز افغانستان چې افغانستان ورسز انډیا چې کوم میچ و پرون، په هغې باندې هم خبرې اترې کوو، خپل ایکسپرٹس سره تلل غواړم، د دې سره ګپ شپ لګول غواړم. دواړه چې کوم زموږ سره ایکسپرٹس دي، دواړه لیول 2 کوچز دي، ډېر خدمات دي دوی د کیپی د کرکټ لپاره، بلکې د دنیا د کرکټ لپاره. بس تاسو سره بیا چې کله په خپلې کرسۍ باندې کېنم هغه به زه تاسو ته وایم. یو خو پکې ریسنټلی د ډسټرکټ سپورټس آفیسر د سیټ نم پاتې شوی دی، ډېر غوسم دی، او زه به د هغه نوم اوستل غواړم سټارټ نه، ځکه چې دې لږ کار دی او چاته کار دی هغه دنه تپوس کوو. محمد امین صاحب موږ سره دلته کې په دې پروګرام کې موجود دی، هر کله ورته اسلام علیکم. وعلیکم السلام. امین څنګه؟ الحمدلله. یا ستاسو غوښته چې سمارټ ډسټرکټ آفیسر موږ سره سپورټس آفیسر وي، موږ سره موږ ډېر انجوای کړو یار. دا خبرې خو بخیر په پروګرام کې کوو، لاول ته هر کله ډېر مننه. ثانک یو جوړي. الحمدلله زبردست، بالکل افغانستان او د انډیا په میچ بغپ لګاو، بالکل بلګو. او جی او څنګه چې تاسو خبرو کې په سٹارټ کې تاسو افغانستان د انډیا د میچ چې ډېر انتهایی او بور میچ او ون سایډډ میچ او نو زبر ډېر په افسوس سره دا خبرو کوم چې تاسو لاسټ 16 میچ چې دی شي وی دي د انډیا ورسز افغانستان هغه دین زیات بور شي وی دي په دې باندې ډیټیل کې غپ لګاو. ټیک دی بختیار بھائی، ته کوم څه ناشته بختیار بھائی چې د لیول 2 کوچ او معز الله خان کرکټ اکیډمی نه ډېر پلیئرز چې دی نو پاکستان لور کړی دي، خدمات دي، فرسټ نو ډاؤټ په پلیئرانو کې د پلیئر شک نه وي،
کوچ کوچ نہیں گنی سم نہیں دا خبر یاد ساتے عمر گلی او زندہ دانا مثال دے ماشاءاللہ دا پاکستان نو میرو خانہ کڑے دے اس پ کوچنگ کے مغنم رو خانہ کی لگیا دے حارث چے نی او ایگزامپل دے محمد عباس کم دے او ایگزامپل دے او دا سنو من بھائی چا بختیار بھائی تے پتہ او ما دا بنی پتہ ہر کلے ورتو السلام علیکم وعلیکم السلام میرا مننا کامل سیو سر سے بیٹھے خیبر شکر دے سیٹی بالکل برابر مہربانی جی کتن کو خبر ہے تری بنور کی گی او ډېری خبرې وکیږي او نه میچ کم دی دا به فینش کېدو ته پریږدو پرې چې دا فینش شي موږ به د افغانستان او د انډیا په میچ ګپ شپ لګو فی الحال موږ سره وخت تېر کړو شاندې موږ سره اوسئ ویلکم بیک کتونکو زه پکې داسې میچ تم ګورم او میلر دی کلر زون سټرایک نه شاره باډه زون سټرایک خیر دا به اوس چې کله دا میچ ختم شي یو اور پکې پاتې دی بیا ټوټلي دغه میچ ته شک کیږو خو دا پرونی میچ کم و په دې باندې امین او بختیار نه لګي خبرې اورېدل غواړم جی یس بختیار بھائی نوشا امین بھائی ما خو سٹارٹ واش ہوتا سوئی جی لکه بختیار ته سره ډوبه پروڈکشن وکاو او کنه خجی زبردست ما سنگ چیز تاسو ته سٹارٹ کی ہوئی چی دا افغانستان او دا انڈیا میچ پرون کمو تاسو مو ویچا بالکل ون سائیڈڈ او او ډیر بور میچ ہو نو ما تاسو دا او وی چی دا دین مخ کی چسونه میچز بیٹوین افغانستان اینڈ انڈیا شوی دی نو غدینم زیات بور ہو دا بلډر د افسوس سره دا خبرو کوم ځکه چې موږ هم دومره د یو لیول پلیئر یا دونه مطلب زموږ هغه دغه نه ایکسپیرینس نشته خو کم از کم دونه کرکټ هم وکتو چې پته راته لګي چې دا سړی په ګراوند کې دغه څنګه دی اپروچ څنګه دی پلیئر اپروچ څنګه دی د دې نه مخکې د اپروچ څنګه دی د په دې میچ کې د اپروچ څنګه دی نو ما چې څومره میچز زه ډېر په افسوس سره دا خبرو کوم چې څونه د افغانستان میچز اگینست انډیا شوي دي اې کې د افغانستان تیر چې کوم دی هغه داسې وی جسټ لایک مړی په ګراوند کې نہ راشد چکم دے اگر ایگریسونیس قرار کی گی نہ مجیب نہ نبی حالانکہ نبی خاص سینئر پلیئر دے کافی لیکن ایکسپیرینس پلیئر دے افغانستان ڈیر افسوس سردا خبر کم سے اگئی انتہائی اور نیگیٹو اگر شوقی خپل اگر پرفارمنس شوقی نہ ولی سب جدا لکھ ڈیر مطلب اگر خلق گوری کم از کم تاسو خو خپل پرفارمنس شو کی گنځي کم تاسو یو اپډیټ ورکول غواړم امین بھائی جی کتونکو چې کم میچ روان دی دا استرالیا ورسس ساوث افریقہ ډېر یو زبردست کم بیک چې کوم دی هغه آسٹریلین ټیم کړی دی لګېدل دی هغه خپل میچ دا لاسټ اوور دی څنګه تاسو د میچ سٹاک حوالے سره خبرو کړم میچ سٹاک یقینا چې هغه د دنیا یو انتهایی خپل بالر دی سترانګ دا رن اپ دی سترانګ دا چې کوم دی ګیدر دی فالو ترو دا ډېر زبردست بل هغه جمپ بل هغه پیس دا پیس کې کمې نه راځي لکه دا کوم لاسټ وکټ دا واشتو د میلر میلر انتهایی یو ایکسپیرینس بیٹسمین دی خو په کوم بال باندې هغه بولډ کو یقینا چې دا د دات قابل دی کتا سویا چې 2015 کې د نیوزیلند او د استرالیا فائنل او د نیوزیلند ټیم کې چې کوم دی کپتان او میکلم انتهایی په ټورنمنت کې هغه ډیر انفارمو ډیر انفارمو سیکنډ بالې په سیکنډ بالې هغه سیب دغه شان بولډ کړو اغله مکمل چې کله هغه بولډ شو پړو سیکنډ ورک فرست ورو مکمل لاګي ټیم چې کوم دی نو په 150 کې ابسولوټلی جی کتونکو تاسو دا وکټ چې کوم دی هغه وکتا څنګه زبردست بولنګ سٹارټ اپ روان دی لاسټ بال اف دس میچ اینڈ لیٹس سی چې سکیږي ډېر یو خا میچ په کتونکو ته ملاوي کیږي چې د ساوث افریقن بولنګ ټیم دا غي ټول ټیم یو فایټینګ سپیریټ پکې وی او لاسټ اپ اوري غي میچ نه پریدي او بل خبردار ده چې څومره چې زیات رنځونه شوې لکه سبل ورس پاکستان ته 345 46 رنځو شو نو هغه په دې پارټنرشپ باندې رضوان وکړه دا سې د آسٹریلیا نم چې دې سره کوم پروفیشنلی لکه فرس کا وارنر دی نو دا په پارټنرشپ باندې کیږي دا مطلب یو پلیئر 100 رنزو کې بل 50 کې بل 30 کې بل 35 کې نو دې دغه سره نو دا میچ په کلوز میچ خه میچ په وی دواړه پروفیشنل ټیمونه دي او بلکې ساوث افریقا هم د ریچ ډی کاک ته هغه چې کوم نن اننګز وکړو نو فل لوډډ او فل میچ کوم دی تاسو بکتلې وی اینڈ زبردست کیدا خبر کوم چې آسٹریلیا او ساوث افریقا ډېر ښه میچونه شوي دي مخکم ټیک دا آسٹریلیا ریکارډ ډېر زیات دي ورلد کپ تو ګوره کنور ٹرافی تو ګوره ایز کمپیئر ٹو ساوث افریقا خدا څنګه ساوث افریقا چې دینو سیریز چې دین دا آسٹریلیا نه ګټلې دي ډېر ټف ټایم چې دینو آسٹریلیا ور کړل دي لیټس سی لیټس هوپ چې نن ښه کرکان دې میچ راځو خو زه غواړم چې زموږ دا چې کوم ایکسپرټس دي خپل خبرې راغونډې کی او پا انڈیا اینڈ افغانستان میچ باندې خبرو کی جی بابو دغه حوالے سره خبرو کا د افغانستان د انڈیا میچ حوالے سره چې لکا سونه میچ سی شي وی اغا دغه شانتی بور شي وی څنګه چې پرون الکه زم په خپل پدی ورلد کپ کې د ټول نه بور میچ پرونیو یو میچ هم داسې نه شوی کا اغا د ټول نه پکې نارمل ټیم چې کنده نیدرلند دی
اغین داسی پرفارمنس ندی شو کړی څنګه چې په دې ورلد کپ کې د افغانستان ټیم پرون د انډیا اگینست وک نو د لکا دا ویل غړم د خیبر ټی په شیشه باندې چې د افغانستان کوم پلیئر دی کوي زموږ اواز اوري نو ایل داسی لکم اس کم کدی وسر نور داسی تعلقات نور داسی ایشوز وی اغه د ګراوند بهر وسر چې کم دین او اغه دا کی وسر کوي وسر خو زم چې په ګراوند کې داسې پرفارمنس ورلنی په کار څنګه چې لکه دی د انډیا اگینست کم پرفارمنس شو کوي کته سو زم پاکستان سره دی پرفارمنس وګوري دی هغه اګریسیو موډ تاسو وګوري دی هغه چغې سوري وګوري دی هغه مطلب فیلډینګ تاسو وګوري بولینګ بیټینګ نو دی ډیر زیات لکه یو اګریسیو موډ کې خپل پرفارمنس شوګي لګیا وی کته سو انډیا اگینست وګوري دی داسې تاسو چې بالکل بدی ته ویلی دی چې په تاسو سره ګراوند ته راځي بس باقي چې کم نه بولینګ کوي نه بیټینګ کوي بس صرف فارمیلټی برابر دی صحیح یقینا چې بور میچ وو جی کتون کو بختیار بھائی سوئی دغه میچ حوالے سرا اغبا مرو خفل عالم سره وخت ورکړ شند دې سره ویلکم بیک تاسو ته سګور پروگرام هاوس ایٹ بختیار بھائی افغانستان ورسس انډیا یو خه میچ د انډیا د پارا 131 بای روہت شرما 47 بای ایشن کشان بیا د غینا پس کم دیو زبردست اننګ بای ویراٹ کوہلی هغه ایز یوزوال هغه اننګ کې لګیا دی دلته به خامہ خالق تعریف چي دی حشمت الله شاهدی هم کول غوړم عظمت الله بالکل 80 رنز هغه جی جی دا غي به هم کول غوړم چي خ کرکټ کړه ما ته لګیدل داسې بیا د غینا پس نجیب ان نبی راغو خیر ما ته لګیدل چې 300 کې به فینیش کی خو شانتی ونه شولا بیا چې کم چیز او چې کم امید زمون د افغانستان نه یې ځکه چې دا غي بولینګ ډیر خالي اس کمپیر ټو بیٹنګ هغه موږ ونه کړو بالکل جی څنګه تاسو خبرو کا 272 سے کم رن نہ جی مطلب کم از کم داغی چھ کھلاڑیوں پہ دیکھ اٹھ کے دے شو خو کتا داغی دا باڈی لینگویج نو گورے سنگ چھ وقتی امین خبر ہو کانو دا دی فائٹنگ سپیرٹ لگ سنگ چھ پاکستان سرا دا دی یو سپیرٹ لگ زم دے انڈیا یو میچ ہی یا دا آسٹریلیا نیوزیلینڈ میچ ہی پکار دا چھ سمرا میچ دا دی کی گی چھ اگا گورا پلیئرز پوی گی پدیشینو باندے پائی کے کیپر چھ کم اتا سو کتلی لیگ سٹمپ تا بال رائشی چوکا پری دی بیا یو بال وی اگا کیپنگ کی کیپر دن نه لاړ شي بال بار دل بار زی روان دی او د دن را منډه کی نو د دې شنو بیا کیچس کې ای لکه هغه ټریننګ کې اوور ترو تاسو ګور یا غلطنه اوور ترو کیږي او دلته هغه نو دا ټول په دې کې راځي مته دې کوه ته 20-25 رنز بچکه په دې دا کې ور 45 رنز سیده مته سریلانکا نه مونږه لکه هغه فیلډ کې ورک او مونږه مته هغه میچ وګټلو سیف کو مونږه نو دا شي نو په کاری او باقی دا دی خو بالر دمر دیم چې هغه کم از کم د انډیا 600 کلاګن دی اوټ کولې شو نو دی هغه فایټ نو کوچ کم په کارو لکه خامہ خدمره کرکټ دی وکړو ورلد کپ یو کې 20 کپ یو کې نو زما په خیال باندې دا سه میچ لکه ون سایډډ میچ اسی کاری دی ته چې افغانستان بس اپسیټو کې په دې ټورنمنټ کې یار چې څنګه سٹارټینګ دی نه لاو خبره چې څنګه دی سٹارټینګ واغستو نو اپسیټ سره چې دنیا ټول ټیمونه اغه یو تیارې سره راغلی دي د 20 چې د 20 ختم دي او 50 اور لوب کول او کدي رنزو کو او 50 اور کدي اغه بولینګ اونو کړه شو چې څنګه دي شروع کې اوس مونږ کته نو چې دی باندې دمر اسان دي سره کیږي نو ټول ټیمونه د ما په خیال چې خو بیټینګ پچ دي نو پاسیبل دي چې نور ټیمونه دینه میچ وو موږ ټی اسی دا کنه چې سریلانکا نیدرلین ان افغانستان د ټول ټورنمنټ کې یو میچ لا تر اوسه مرګ ټاله نه دي ایک شو مطلب دو دو میچز اکڑی دی دا گٹل دی او زاد تے کہ امین بھائیو خبر دا کوما چے لکہ دی کہ ان لکی جی کم دے نا غا سری لنکا دے تو ایک سری لنکا جی کم کرکٹ کئی مینڈس جی کم بیٹنگ شروع کرے دی لگیا دے نا آئی تنک سری لنکا جی کم دے نا غا ٹیبل ٹن کے بیش بلکل غٹا خبر دا چے سنگا زمونگا دا کرکٹ سونا کتون کی دی اوئی کرکٹ دا ورلڈ کپ گوری نو پاغورز باندې پکمر چې سریلانکا پاکستان میچ نو پاغورز باندې آی تھنک چې د ساوث افریقي او د دغه میچ او د انګلندو کړه چاو چې هغه کوم درې دغه شو پکې 100 شو زموږ دي کې 200 شو نیوزیلند او د نیوزیلند او ساوث افریقي آی تھنک نیوزیلند او د انګلند هغه ولنې میچ او ولنې میچ او ولنې د نیوزیلند او د انګلند میچ پکې درې سنچ شو کانوی او کړي وار رویندرا یو کړي وار سوري ساوث افریقا نشو ساوث افریقا او ساوث افریقا اگینست د چا خلاف لګیو یار آئی تھنک سی نیوز لینڈ جوڑے ٹھیک شو ہاں بہرحال پاور ما چکن دے 1500 پکی راغل کنا نو یقینا سونا لگا دا کراؤڈز پر گراؤنڈ کی وی یا لگا زمو گوندے خلق پارٹی وان میچز گوری نو اگی دغه شانتی میچز انجوائے کی سونا ایک سکور زیاد کی گی ٹھیک دی جی نو دا کدو گورو چی سری لنکا دوڑ میچ سپل بیل
خو اغي چکم فائٹ کو یا کمی طریقے سر ائی سو افریقی لک 1400 رن سو افریقی کو ائی ور پسی سو 300 سو افریقی میچ خبر تا سو کم کے دی کاک سنچری پک کڑے ہو سر اغه خو اخڑم بے میچ سری لنکا وگنا او جی تا خبر کو پکم ور چے پاکستان او سری لنکا میچ پاغوز باندی یو میچ بلمو ائی کمی درے سنچری ہو شوی زمون دی طرف چکم دن بیا تقریبا دو درے سنچری دی خوش کم اس کم 5 سو رن خو چکم پس سنچرو باندی شو گنا جی نو دا انتہی دغه پارا د بولر زپاره یو د امتحان دی یو سخت امتحان دی او بل خبر و دو کو چې کم بولر پکې په 10 اوور کې 50 پورې رنز مطلب هغه اوور کې نه مونږ چې د کډاډ ایک او اکونومیکلی ډیر خره دا اوس کوم میچ روان دی اننګ بریک دی ساوث افریقا ورسس استرالیا دې میچ والی سره سره روانه دا تاسو سٹارٹ کی خبروں کا چی آسٹریلیا بیٹنگ لائن چکم دے یا بختیار سے خبروں کا چی آسٹریلیا بیٹنگ لائن چکم دے یقیناً چاہیے یو دنیا کا ٹیم دے زیات ورلڈ کپ چکم دے بخپن نمانی کڑی دی جی خو دے ٹائم کی کتا سو گوری دا آسٹریلیا ویم میچ دے خو دئی دا پلیئر چکم دا باڈی لینگویج دے پر گراؤنڈ کی آگ شانتی نہ پرفارم کی نہ شو کی سنگ چی دا آسٹریلیا ٹیم دے پارا مشہور دے بل دا چی د ساؤت افریقی بالنگ لائن چکم دے هغه هم سے کمزور بالنگ لائن نه دے دا 310 رن دا سو شو چې دا مونږ دا نو وایو چې دا چیزی بل نه دی یا ډیر زیات های سکور دی یا ډیر کم دی خو دا میچ په ډیر انتهایی او ښکلی میچ پی بختیار بھائی به ما چې کم دا ساؤت افریقا کیپټن دی کیپټنز کی صرف چې دی نو زه به دا وایم چې روہت شرما لګیا دی رنس کوي یا لیڈنگ فرام دا فرنٹ دی کہ تاسو پاکستان وګره نو بابر اعظم سید نه غرن نه کلی گیا دے دے هم چې کم دے بہو مام چې کم دے ماو کته ډیر سٹرگل چې کم دے کنه هغه کول لګیا او دا شان دي کہ تاسو دا انگلینڈ ټیم مو ګورې نه حالت کې هم د خپل حساب کتاب دے پ کپتانانو پریشر ډیر دی او که سو جدا ننم چې کم دے بہو ما لګټ دی 100 پارټنرشپ دی اوپن کړی دی خو کې ځکه کنټریبیوشن دی اصل کې د خلکو جی زیات ایکسپیکټیشن او مغه یو پلیئر نه لکه فرض کز مونږ خپل راوالو چې یره زمونږه بابر اعظم مونږه ټچ کوي خو چونکی اوس که بابر اعظم سره مطلب دی زمونږ کم دا بلورس سو کمل کوک عبد الله شفیق کو یا سعود رضوان کما سعود یا رضوان دی نو دا داسې پلیئر دی چې کته وګوره دی وخت کې دی د بابر اعظم نه خلو بدا کوي دومره کلین سټروکس چې کم عبد الله شفیق والی دی زتا ته په هغه د فرنٹ فوټ سټروکس وګوره دا هغه د بیک فوټ سټروک وګوره د سپینر اگینست وګوره دا هغه چې کوم سکسز والی دی هغه تاسو مته رینج وګوره سټروکس اف رینج وګوري هغه د بار لړ کړی دی اوس ا فول میډل دا هغه بال کیږي باغه سنگل پاغه نو ډاټ پاغه پریشر باغه پریشر نو نو زما په خیال باندې کم چې فوکس یې غواړي اریو بدرم دا غواړي چې به د دې مین پلیئر دادې دا زاوټ کما نو بابر اعظم او یا فرس کنور کپتان چې کوم دغه دی بالکل دا تاسو خبره صحیح ده خو ټیمونه خټ ټیمونه دی بیټنګ پیچز دی په دې باندې رنس کیږي او چیس کیږي جی بالکل کتن کو ساؤت افریقا بیټنګ لائن باندې خبره اترې کو ڈی کاک چې دی دویمه سنچری په دې ټورنمنٹ کې او مور ٹو گو هغه ډیر زیات فارم کې دی هلته ڈاسن هم رنس کوي کلاسن هم چې دی هغه اننګ کې لګیا دی ملر خفه فینیشنگ کوي بیا دا آسٹریلیا بالنگ هم تاسو کته چې ټیک دا رنز ایکسیډ کل خو کم کم بیک چې کو پدی بد امین سره خبرې کوو فلام سره وخت ورکو شاندې هم سره اوس امین بھائی بریک نه واپس راغلی یو لیس خبر ته بیا کوما فلحال دا بریک نه واپس راغلی یو دا پروگرام خبرې ترې کو جی ویلکم بیک اتن کو ڈسکشن روان دے ساؤت افریقا ورسز آسٹریلیا پټیم باندې کتن کو تاسو یو پوائنٹ شیئر کول غواړم کې دي شي زمونږ د ایکسپرټس هم هغه پوائنٹ ته خیال نی او کې دي شي خیال یې هم ورته ایکسپرٹس ہر چیز کا خیال دی دا میکس ویل بالنگ خبر ہے ہم حاضر تک کوما چے کہ تا سو گرے اغا دا زام پاس سر پورا ریسپانسبلٹی ہے رسے نہ نے چکم دے ڈی کاک ہم دل پویلین تو واپس لے گو دے نو اوپنر ان دل پویلین بہو مہم چے دین اگدلا واپس پویلین تو لے گو نو ز دی بارے کے دامن سر گپ شپ لگا ولڑم چے امین میکس ویل کی رول ادا کی لے گیا دے ود دا بال بیٹنگ علاوہ سے خاص کتل نہیں کامل خان څنګه چې تاسو پته ده چې میکس ویل چې کوم دی هغه د آسٹریلیا د سینئر پلیئر دی او خال راؤنډر دی بل ایکسپیرینس دی خال راؤنډر وو خال راؤنډر شو یې سٹارټ نه بالینګ کولو
خو بیٹنگ آل راؤنڈر ہو ہاں بیٹنگ آل راؤنڈر ہو نوڑو چی سنگا لگا تا سووی چی بیٹنگ کی لا آشان دی پرفارمنس شوکری نی سنگا جی پکار دی خاخر ٹول دا آسٹریلیا ٹیم چی کم دے آشان تے لا مزدار بیٹنگ پکلا چم دے کڑے سنگا چی مونگا ایکسپیکٹنس ساتو دا سمتھ نہ ساتو یا دا وارنر نہ ساتو یا دا لیبوشن نہ ساتو یا دا دن نہ ساتو میکس ویل نہ نو پارٹ ٹائم بالر دے دا پورتا ہوا یو خو لگا اس پکی راضی از آل راؤنڈر سنگ چیز ہمگے افتخار چی کم دے سٹارٹ کو دوم رکھانو گڈ اس ماشاء اللہ جی کم دے انہوں زیادہ دے ریگولر تقریباً چی پہ انڈیا کی بالنگ گئی اور خو اکنامی کے لیے ڈیر خد ہے ڈیر خر آوان دے پکی وکٹ یو دوم پکی راولی نو نو ڈاؤٹ چی میکسویل چی کم دے آگا یو خال راؤنڈر دے بختیا زامپا و سرائی ٹھیک شو بٹ دا آسٹریلین مائنڈ سیٹ بالکل پیورلی دا فاسٹ بالنگ دے لگا سپینرز تو دومرا خیال سوچنا کے لگیا دے زامپا باندې لکه سیم کن معاملہ وسه پاکستان غون روانه ده لکه مونږ هم کنفیوز دي په خپل سپینرز کې چیر دي سپینر شاته باندې او ورته نو وي نه سیم خو استرالیا لګ د بیهیویر د پاکستان د فاست بولینګ لګ بیا بدل ښکاری ګوري تاسو ګوري جی دا کم چې نن تاسو خبره کوله په سپینر باندې تاسو خبره کو بیا په فاست بدرم راځو شروع کې چې کوم میکسویل بال کړی دی سپن شي ویدی بولنه ٹھیک شو په دې بال باندې او بل چې سٹار چې کوم بولنه کړی دا پچ ته وګوري سپورټینګ پچ دیتا ویل شي فاست بالر هم په داغه په ګوره ګنجونه سوینګ کېدو باونس هم په کېدو د سې د سپن بالر په سپن کېدو د بیټسمن په رنزو کو د کاک مته سو کو نو دا سې پچ چې وی په باندې لکه سپنر زما په خیال باندې خاص کر فنګر سپنرز هغه ډېر افیکټیو وی او دا آف سپنر لکه نن سپن کېدو دن دوه مننګس کې کېدی شي که بریک شروع شي بیا به دا گیم لوبه بچی ډېر مشکل شي بیټنګ دومره به آسان نه وي او دا هغه سه پیش نه دی که تاسو وګورئ که نه چې څنګه د پاکستان او د سریلنکا میچ او دا کوم بیټنګ ټریک دغه وو نو هغه سه پیش نه دی په دې باندې لږ معمولی بال په دې باندې سوینګ کېدو په هغې اسم نه کېدو دا فرق دا وایي چې لیگ سپنرانو خوند به په دې ٹورنامنٹ کی ویک نہ مت ودا سپنران زکہ لگا خود کاری کو تاسو دا فگر زګورې کنا سٹیټ زګورې نو میکس ویل چې کم دې 3.40 اکانومی کې تللی بالکل مې او زامپا چې کم دې 7 اکانومی سره تللی بالکل دا زم شاداب هم چې دې ګور کتا سو ګور دا منس کې بولینګ زم مطلب سپنر نه کړې او دا مین وجم دا کې دې شي چې اوس ګورا سمره لیگ سپنران چې دي اغه په دې کې د بیټنګ لکه دا سه دغه دې چې اغه لیگ سپنر کتابانه لائن رونی وو او دا سپن شروع شو الو بول ګراندی خو که چیرې دغه باندې وهل شروع شو نو بیا هغه ځان کنټرول کول دغه لپاره مشکل وي ځکه چې خامخا دغه بالینګ داسې دی هغه به خامخا په هغه باندې سکسونه هم لګي چوکا به هم لګي نو زه وایم چې لیگ سپنران دې ځله دومره زیات افیکټیو نه دي پکې تاسو پکې امین بھائی سوې دا یو خبره زما لګه خو خوشوا د لیگ سپن حوالی سره مزیدا خبرو کوم څنګه چې بختیار صاحب خبرو کا د لیگ سپن چې کوم دی نو دغه دوه بالې دوه یا به خپل خپل ټاپک ورکړي یا به فل ٹاس کئی دا بال چکن دے دا دا سلے کدا پر خود کشی دا ٹھیک دا خو دا دی دوڑ مرس کی کل د خپل لین سر بالو کو از بیٹس مین دا بار بیا انتہی خطرناک تے خو پر سٹارٹ کی کتا سو کتلے وی دا 96 ورلڈ کپ کرتے اچھی ائی کے شینوان اگا ٹائم کے سٹارٹ کرا غلیو تسلو رو کالو تا سو وڑو خو بارار سے خلیو ز شینوان راغلو سٹارٹ کی او شینوان اگے چ بالنگ کولو یقینا تاسو میچ خیر دو گوری خاص کر پ فائنل کی د سری لنکا اگینسٹ کلا اگ بالنگ کولو نو اگے یا خپل خو کے بال لڑ کولو یا بے فل ٹاس کولو نہ بول ڈے سلوا چ کم دے اور انا ٹونگا ای داس لو بول چ لکہ بالکل تا وچ پنٹ کول سرا سی گپ لگی لگی داس لگی ا دے کنے جی خو او مگا شینوانو چ 99 ورلڈ کپ کی بیا کلا اگ بیا کلا خپل لین نو لین اگ سیٹ کو نو هغه بیا د هرشل گیبز غونتی او د کرسټن غونتی چې کرسټن لیفت بیټسمن او هرشل گیبز کوم رائټ هند بیټسمن چې هغه دوړې 10 طریقې سر بول کړیو غنجي چې بالکل زبر پټي ما همیش ما کتو چې هغه لکه چې بال کې بالکل تار واچول غنجي نو هغه داغې نه بعد بیا د 99 نه بعد تر دغه پوری تر دغه د ریټایرمنت پوری دغه لین ولین داسو چې هغه بیا نه فل ٹاس کول نه بیا خپل خو کې ټاپ پر کول داغه کله په دې سوشل میډیا باندې په دې فیس بک پنکان لا کړه داغه داسې څوک دغه کلیپ شیر کی داغه بیسټ بولینګ یا داغه بیسټ وکټ سی کوم دی غنجي تاسو چې داغه بول ډو ګوري ګنو بیټسمن دا سه حیران ورته ولاړی او هغه بال په ټیسټ کې په T20 کې په ورلد کپ کې هغه 50 اوورز کې بیټسمن چې کوم بال مکمل لفټ کړي هغه لکه 100% شور چې دا بال چې کوم بهر پیش شو دی بهر چې کوم وکټ دنه را رسی هغه خل د کرکټ په جبه کې چرته ان بیلیویبل بولي کنه جی نو اسې ما اوریدلی چې امین بھائی صاحب سره ان بیلیویبل کار شوی دی یو پوسټ باندې یاره دا خبره سپورټس کې ډېر وخت نه جی بالکل او آی هارت چې
د ډي اس او ډیسټریکټ سپورټس افسر لپاره بالکل او جی او ما خلک کلیر کړم بیا انټرویو کې سر ګیم مم شوې ده مونږ هوټل خفه شو دا غي حواله سر جی که بعد مال 2 منټ راکنه زو ول خیر خپل خبر دې پاره کوم زکه چې دا ډیر غټ چینل دی خیبر او ما بخا چې ال ورلد ورډ کوم دی داخله ګوري او زمونږ ډیره انتهی ده بدقسمتۍ خبره دا چې یو خو لکه دا غي پر کوم اډورټایزمنت شوی نو اغا دا سپورټس ریلیټډ چې کوم لکه سبجیکټ داغه نه علاوه پکې نور پکې لګم سبجیکټ پکې راغ بیا دا سیده په قسمتې خبرو چې کله ز انټرویو لپاره مونږ شارټ لیست شونې انټرویو لپاره به تقریبا مونږ بډې لیتلو دغه ته پبلک سرویس کمیشن ته نو دا سی خلک پکې راتل دا سی کینډیډیټس پکې راتل چې تاسو یقینو ساتئ چې آیت دام پته نه وا چې په کرکټ کې چې کم دی سو پلیئر ډوبېږي او دا کرکټ کم لوبه ده آی پکې ډیسټریکټ سپورټس افسر جوړ شو کنه جی نو دا زړه په افسوس سره دا خبره کومه لکه دا نه چې زه پکې ډراپ شوم یا زه پاتې شوم خو لکه زو دا خامخه دا شی په د خبرتي په شیشه باندې راولم چې زمونږ کم لکا د سده پارا تاسو یو اډورټایزمنت کوي د سده د سپورټس پارا د سپورټس د ډیولپمنت پارا په ګراس روټ لیول باندې یا سپورټس پسنګ پرمختګ کوي کنه جی نو د اغه د پارا کم اس کم تاسو له دومره ایجوکیټډ لکه یو کینډیډیټس په کار دي چې کم اس کم اغه د کرکټ نه علاوه څونه سپورټس په دنیا کې کیږي چې اغه د اون د الی بی ورته سره سپتای کنه جی نو لکه دی کې بزړ دا افسوس وردا خبرو کوم چې لکه د پمبل کې چې څنګه سفارش ته یا چا ډنډه مضبوط ای یا چې کم دی لکه اپروچبلی یا زیات پیسو ول خلکی دغه به کم دی نو زیات تر مخ کې پکې راځي صحیح نو یعنی کې ماته استاد دغه نه اف د کیمرا چې کوم خبره کوله چې ما لاست پیندش پګنا چې کوم سټډي کوله کنه جی نو اغا ریلیټډ ډیسټریکټ سپورټس افسر چې څونه سټډي و کنه جی چې د ډیسټریکټ سپورټس افسر چې کوم دی ریسپانسیبিলিټی څومره ده د دمې د اواز را ته بار بار راځي لګیا دي دا خبر به خیر دی کنټینیو کوو کوم کو فلاله مسره وخت ورکړ شاندې مې مسره وسه ویلکم بیک کوم کو تاسو ګورئ پروگرام هاوس ایت د ساوث افریقا اینڈ آسٹریلیا ٹیم نے چکم دی آسٹریلیا بیٹس مینان اور دا ساؤتھ افریقہ ٹیم چې د ټولو گراؤنڈ تر کوشش ویلې 312 رنز دی کتن کو او 6.24 رن ریٹ سره ودی چې نو په جی په دا په او د دې چې کوم اپنا ران دی ولومبي په 10 نمبر یا 15 اور چې کوم لوبه کوي 10 اور چې کوم دی لوبه په دې باندې ډیپند کوي بیا منس کې لوبه ده لکه چې وکټ ترو نه کی دا میچ په جی مطلب او دی وکي همداسي چې شروع بدی سرکل بدی یوز کړي او بیا بدی لوبا مته یو پلیئر بدی اخیری پوری زی نو چې 100 خامخا دې کې یو پلیئر به 100 دا رنز بکی خامخا نو د اعلی پارټنرشپ باندې بدا کیږي دا یوازې په فل سټروکس هم نه کیږي د کې سنگل ټو ډیر ضروری دي او پدې کې مته چې کم وارنر دې دا غلو به جاریهانه ده نو ک 10 12 ورځ غوډرې دو دا میچ پزانتا رانیزی کی نو بیٹن ور پریشر چ کم دے مطلب وارنر چ دی اغه هم انڈر دی شیڈ ډیر وخت نیم بالکل بد پلان دے ایش اس کیم داسی پرفارمنسز نو نورم کشر والا میچ دی اوخه مطلب ہائی سکور والا میچ دی نو مطلب لوی پلیئر ہمیشہ چ دے اغه په خ میچ کې رنز کې پرفارم کوي نو کې دې شنن پرفارم کی وارنر سی امین بھائی سیٹ کول پزواله پ ورن باندې کا استرالیا پټی باندې تاسو یاد وای سو کوم وړو والی ما ایگزیلا په زه خو کچردا وای کین چې میچ په سوګ غټی څنګه چې موږ خبرو کدا انډیا د وکټ حوالی سره یا د بیټینګ حوالی سره د ورلد کپ یقیني چې دومره سکور نه دی نارمل سکور دی 300 رنز خو زه ودایم چې د استرالیا په وخت راغی چې نارمل سکور شو 300 بالکل نارمل شو لکه څنګه او زمونږ په خوا وخت کې کم دی نو چا و چې 200 کو نه وي چې بددا خ سیف شو کنه جی د دینه مخه سردا خبر دې شیر کوم په 2092 ورلد کپ کې د پاکستان او د نیوزیلند سی کله سیم فائنل وو نو نیوزیلند مې بیٹنګ کو نو نیوزیلند 262 ټارګټ ورکو پاکستان لا نو هغه ټیم کې میچ سٹارټ شوی د شپې 3 بجو کنه جی د سکول ټیم کې چې کله مونږه بیګونه میګونه راوښته سکول ته روان نو ټول خلک دغه پاکستان ټیم بس کنزل کول کنه جی بس لاړو پاکستان ټیم خو بس یې فائنل بایلو او دا او کله ډیر حزیات سکور خاري دوه کنه جی هغه ډیر هغه خپل میچ او انځم پکې ډیر آؤټسټانډینګ ان اکسټرا 60 رن په 37 بال باندې خو هغه ټیم کې هغه یو ډیر وینینګ سکور وو اوس په دې ټیم کې کم 300 سکور دی او خاص کر په دې ورلد کپ کې نو هغه لکه دا 800 کوی نه شي چې دا به سیف بشي یا به کم دی بالینګ په ډیر خو کی جی خدا ز د مدا یقین دی چې دا میچ په کې نه ساوث افریقا وګټي پدی چې د استرالیا چې کم بیٹنګ لاند دی یا کم بیٹنګ دی د دې غلاست د انډیا اگینست نو ډیر خوند نو او زما خیال نه چې لکه دی او ما شانتي لکه خپل پرفارمنس کم دی د ساوث افریقا خلاف هم لکه او ما شانتي بوګي لکه مشکل ده کدی د سکور چیس کی زما په خیال ها
دا خدا مين بای ویوز دی زبا پا کدلتا که خبر کم چه سنگا دا ساوت افریکا بولنگ دی ربا دا ون پیٹ آگا ٹچ کئی نو دا غب بال چکم دی پا دی وکٹس پاندی دا غب بال ریس کی گیا دیر خط طریقی سرا بل دی سپین کی چیر مہراج آگا ہم دیر خبال والا کی تبریز شمسی ما خیلی آگا ندی آگا سی آگی سرم یو خوا بار دی بولر سر آگم دی سپینر یہ یو چت کر دی سب ویل غوڑے دا سپینر رول پدی میچ کی بلکل جی سپینر مطلب مافتا اس تا شروع کی ویل چی جی وال سپین کی گی چی لگ سپینم کی گی نو آغا دا بیٹسمن دا پارا مشکلی دکا چی دا بیٹنگ ٹریک وکٹ تی سمرا چی پیچیز جو کلی دی انڈیا نو آغای جو کلی دا سی دی چی پاگی باندی رنزو شی او کروڈم دا غین جو مزا والی لکا سنگا تاسو وقتی دا فاس بادر خبرم پاکیو کا نو فاس بادر چی دی که کم منس کی بال کی چی دا وکر سٹمس مطابق بال کی چی دا وکر برابر بال لازی منس کی لو بای نن آغا سٹارک امدہ بولنو آغا کولا دا سے اس چکم بولنگ کی گی زمان پا خیلوانی ہم دی منز کی کئی نا مخ کی گین کئی نا شارٹ پچ کئی نو تو کہ او گوری پا زیاد رنزون چی شوی دی یا پا مخ کی بار یا پا رستو گین درو مانی شوی دی منز کی گین دا دیر ضرور جو گوڈ لیند شارٹ آف لیند ندک مخ کی گین چکم بی بی دا بول چی دے دا مطلب دا سٹمس مطابق چی دا رازی دا افیکٹ و بولنگ دے ساوت افریقا با بولنگ کې داسې څنګه جوړه ناشې کوي څنګه چې بختیار صاحب وایي چې ساوت افریقا با بولنگ چې کوم د دې رباډا شو یا د جینسن شو یعنی گیډي شو د شاٹ آف لینت چې دغه لیند او لیند دی اوساتی نو دی به بچ کیږي ټیک دی چې نم دی رستو بال کې نور ته مخ کې کوي مطلب دا شارٹ پیچ یا اوور پیچ دینه ځانو ساتي او په دغه لیند باندې بالو کې نو دی ته آسٹریلین بیٹسمن ته ډېر مشکلې پدې باندې او آسٹریلین کچری دی وکٹ ایسار کی چی وکٹ ایسار کی نو پا آٹو باندے مادی دا تین سوران چکم دا بڑی ایزی لیا چیسی سنگا چی لاسٹ ٹیم زمونگا رزوان او عبداللہ شفیق لکا ساڑھے تین سوران چکم دے آئی پاسے تک آگی لکا نارمل یو ریدم کی نارمل ایوریج سر آگی سٹارٹ واش تو خو زکور کیوں ما او دامیش ما کتو نو ما تا دا 2017 احمد ندیم زمونږ ډېر ښه د پاکستان ایئر فورس یو پلیئر مو او نن سبا ښه پینل امپایر هم دی هغه سر د بار ناست وم په دغه کې تاسو ته کې یاد شي دلته کې ټی ټوینټي میچز په دغه کې په اروا پیاس کې جی نو ای کې رضوان یو سکور چیز کوي او رضوان ته ایوریج چې کوم دی نو تقریبا سه نو ساڑھے نو ته ایوریج ورسی کنه ما یې بس لاړو دی خدا میچ بایلو ما ته احمد ندیم وی وای چې کله رضوان په وکټ باندې ولاړی کنه جی هغه ټیم کې دلا ټیم کې داسې انم نو یو ټو ریکارډ ویسټ انډیز سره هم وداؤټ میچ کړو ناصر راغلو اگر اگر میچ رضوان چکل سٹارٹ کو اگر ڈیر انتہائی کھلی طریقے سر اگر سکور چار پانچ ایوریج سر اگر روان روان نو تاس یقین ہو کہ 48 پوائنٹ سوری میچ یو نیم اوور مخ کے چکم دے اگر دی سکور 6 کو اور رضوان نٹ آؤٹ رہا ہوگا نا جی جدا پرنا بول کم میچ میں کتوں ماوی یار رضوان ولاڈ دے اور سر عبداللہ شفیق ڈیر پازیٹیو طریقے سے لگے بیٹنگ کے کولو نو رضوان او مغا شانتی اننگز کو چلے سنگا اگر ایکسپیکٹیشن ما سا تلو چیر کل رضوان پے کٹ پاندے ولاڑی کدے تا 9.5 10 اور جمشی خودی میچ سرا سرا دے جانو وسی ور رسئی کا په هر طریقې کا مطلب خو کل چې رضوان سمره ټایم تیری په وکټ پاندو نو هغه ډینجرس کیږي خطرناک کیږي هغه بیا هر قسم سټروک چې کم جن هغه بیا لوبي په گراوند باندې بستر کې لګورته مسئله وی جی بختیار بھائی تاسو سو میچ د چا په لاس کې بوي سو په دا میچ پټي میچ خو جی ما تاسو چې دا میچ په خو میچ کیږي او بل د دې یو شزاد چې کم لکه د دې پارټنرشپ باندې چې لکه دیو اپنران مطلب 70 رنز 100 لکه زمونږ اوس وخت تاسو خبرو کچې رضوان او دغه نغي په 20 کې 110 رنز کړو په 20 کې 110 رنز کړو او بیا دغه نه پاس هغه سٹارټ علی نو مته چې کم لوز بالو هغه نه پرې خو او چې کوم د سنگل بال او سنگل مطلب کنورټ انټو 2 لکه چې یو رنز مطلب دو رنز یا به خامہ خاطه کې هغه دی یو نه دی کړی نو زم دا ویم چې آسٹریلین پروفیشنل ټیم دی او دی به خامہ خاطه مې دی امره دا پیش ماته داسې ښکاری چې دا دومره اسان پیش نه دی ځکه هغه رنگ بیٹ له بال نه راځي چې کوم رنگ پاغه میچ کې د پاکستان او د سریلانکا راتلو نو 300 رنز 310 رنز ډیرم دی خو بیټنګ لا بیټنګ به پورا خپل اورز بلوبای 50 اور بلوبای نو ګټي به ګټي به میچ ټانکیو سو مچ امین اند ټانکیو سو مچ بختیار کتل ګداو سمون نه پروگرام آی هوپ چې کم ټیم ښه کرکټو کی نو هغه ټیم میچ ګټي ځکه دې ټایم کې زمون سو فیورټ شته نه آسٹریلیا دا نه ساوت افریقا دا بگ میچ را روان دی د هفته پورز ان شاء الله دا غیره پر تیاری روان دا ډیر زبردست ملمانه وي او تاسو به انجوای کړئ اوس مالا دا هاوس دې ټیم دی یاد الله پاک